بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو او د ضیا ویلفیر فاونډیشن کتونکو، دا د 28مې روجې نیټه ده او نن موږ پیکینګ وکړو. ورسره د دوو نورو مدرسو هم پیکینګ و، په هغې موږ آلریډي ویډیوز اپلوډ کړي دي. نن موږ روان یو یوې علاقې ته، د هغې نوم دی سمتیر او ډېره ښکلې علاقه ده. او د دې دا کومه لاره چې ده، نو دا په مخکې ویلاګس کې هم موږ ډیسکس کړې ده. اول سوربند راځي، د هغې نه بعد چنکټه راځي. دا پکې علاقه ده کوټ دې ته وایي دوشه. او د دې علاقې نه بعد به بیا زموږ پیاده سفر شروع کیږي او سمتیر علاقې ته به موږ ځو. نو دا څه واړه راغلي دي او دوله دا تیلی میلی ورکړې په دې کې چې کوم چپل ما پلو هغه پکې پیکینګ کړی دی. او بس موږ د دې ځای نه روان شو. تقریبا د دو د وینا مطابق چې په نارمل سپیډ سره ځي، نو د یوې نیمې نواله او د دوو ګنټو پورې لاره ده. نو دا ویلاګ ډیر مزهناک هم دی او په دې کې په لاره کې داسې ښکلي سینریز چې کوم راغلي دي هغه سره هم موږ کیپچر کړي دي، تاسو یې په دې سکرین باندې لیدای شئ. ډېره ښکلي سرسبزه او شاداب علاقه ده. غنم هم را رسیدلی دي تقریبا. او زموږ دغه ټارګیټ دی چې په منځ کې یو دوه غرونه راځي، دغه به موږ کراس کوو او دغه مدرسې ته به موږ ځان رسوو. دا اوس د دې هایټ نه به موږ اول ښکته کوزیږو خوړ ته، او د خوړ نه به بیا خیجو په بره باندې په هایکینګ باندې، او دغه ځای ته به موږ ځان رسو. او په دغه ځای کې یو مدرسه ده، قاري صاحب دی پکې. او په هغې کې تقریبا د یو نیم سل نواله او د یو سل او د اویو پورې تعداد دی. دا غزره مختلف قسمه ماشومان دي. ډیزروینګ دی، ډیر په لرې ځای کې هم پاتې کیږي، یتیمانان پکې هم دي. او ډیزروینګ په دې دي چې دغه ماشومان، اکثر ماشومان پکې سکول ته نه ځي او سکول افورډ کولی هم نشي، ټول زمیندار ټایپ دي. بل زمونږ په دې علاقو کې اکثر واړه چې هغه د مدرسې سبق وای او د سکول د سبق ویلو دلته ډیر رواج نشته. د قاري صاحب د وینا مطابق صرف نه واړه دي چې دي چې هغه هم مدرسې ته راځي او هغه هم سکول ته ځي. بس زموږ دعاګانې دا دي چې دا واړه په تعلیمي لحاظ سره هم مخکې لاړ شي. او د الله پاک نه لاک لاک شکر ادا کوو چې د دین برکات دي او په هغې سره دا واړه د مدرسې سبق وای. دا پکې هغه غر دی وس چې لا واوره پې پرته ده، نو بس تقریبا د هغې ویښ ته هم موږ را ورسېدو. او د دغه ځای نه دا خوړ یا د اوبه شروع کیږي. د دغه ځای کې د ګلیشیر ویلې کیږي او دا راځي بیا دې خوړ ته. دلته تاسو دا ډیر ښایسته مناظر لیدای شئ. یوه جرنده ده پکې. نن سبا دا جرند چې دي، دا تقریبا د ښکته علاقو نه دا ختمې شوې دي او د هغې په ځای ماشینان د بجلی او دغه استعمالیږي. خو دا ډیر په دې برابر علاقو کې دا لا اوس هم شته، د دې رواج شته د دې جرندو. اوس د دې ځای نه بعد موږ ته تقریبا یو نیمه ګنټه هایکینګ پاتې دی او په هغې باندې به ځو. موسم هم ډیر زیات ښایسته دی، ځکه چې ریسنټلی او رین واش شوی دی او د هغې نه بعد دا موسم او هر څه شاش بشاش دي. او موږ اوس روان یو، مخامخ پکې دا کم ښکاریږي لړې دي او یو را سره پکې دا بوزتی دی، دته پکې اوبه وڅکلې دی را سره هم دی. او بس ماشاءالله د الله پاک ډیر ښکلي نظامونه او ډیر ښکلي قدرتونه دي. عموما د دې علاقو کم د غنمو فصل چې دی هغه د جوارو په نسبت باندې کمزوری، ځکه دا یخې علاقې دي او دلته
د جوارو فصل ډیر زیات کامیابی. زه په زه پکې په لارو کې سلایډینګ هم شوه دی، ځکه چې د دې د خاوره عموما مټه خاوره ده او د هغې کې د باران سره سلایډینګ ډیره زیاته خطره وي. اوس تقریبا موږ خپل ډیسټینیشن ته رسیدلی یو او لږ دمه ورته کوو او بیا ورځو مدرسې ته. بس روان یو. دغه صورتحال دي تاسو لیدی شئ، دا هغه مدرسه ده چې د خلکو په تعاون سره جوړه شوې ده. تقریبا د یوې نیمه ګنټې نه والله په دو ګنټو کې موږ دې ځای ته د کوټ دوشي نه راورسېدو. نو ورځو د مدرسې هغه صورتحال هم تاسو سره شریکو. دلته عموما واړه چې هغه ټول ډیزروینګي او داسې پکې څوک نشته. ډیر د وس چار خاوندان مولانا صاحب سره میلاو شو او تاسو ته وس ده ماشومان هم ښایو چې په څومره لږ ځای کې دونه زیات ماشومان قاري صاحب کینولی دي. بس د ځای کمی دی ورسره او هغه هم وایي چې فاینانشل لږ ویکنس دی او د هغې په وجه باندې دا کار چې دی هغه سټاپ شوی دی. په دې کې موږ تقریبا اویاو ماشومانو له د اختر دپاره عید ګفټس یعنی چپل لاړو او د لسو پنځلسو ماشومان کوم چې جنکۍ دي د هغوی دپاره موږ د صادرو بندوبست وکړو. او څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې ماشومانو کې اول موږ یتیمانان ماشومان سلیکټ کړل د قاري صاحب په وینا باندې، هغوی ته ورسېدل او د هغې نه بعد پکې په دې کې ماشومان هم وي د هغو ویډیوز نه دي شوي. او د دې نه بعد پکې بیا کم واړه چې ډیزروینګ وو هغو ورته هم د عید کټس ورسېدل. او کم وړو ته چې ونه رسېدل نو د هغو سره موږ دا خبره وکړه چې انشاءالله الله پاک دې وسره کی نو بل ځل به تاسو له د اختر تحفې راوړو. اکثر کسان زموږ نه دا تپوس کوي چې تاسو اکثر مدرسو طرف ته ډیر سئ، یعنی چې کله هم څه ایونټ راشي نو تاسو مدرسو ته ځئ، تاسو سکولونو ته ولې نه ځئ؟ یا اسې هم ډیر غریبانان ماشومانی نو چې د دې څه وجه ده چې تاسو صرف مدرسو ته ځئ؟ نو د هغې جواب دا دی چې دلته اکثر خلک مزدورکاره او زمیندار خلک دی، هغه خپل بچی مدرسو ته لیږي او دغه ته نه لیږي، سکولونو ته اکثر بچی نه لیږي. یو وجه پکې دا ده په دې مدرسه کې صرف نه واړه دي چې سکول ته ځي. د دې نه علاوه یو وجه پکې بله دا ده چې کم واړه په سکول کې دي هغه واړه په مدرسه کې آلریډي موجود دي. او بل د دې کمنګ د مدرسې نه علاوه اوټ د واړه راغونډو نو موږ ته راغونډول د وړو او د هغو مینجمنټ او د هغو کنټرول کول بیا ډیر زیات ګران پریوزي. نو د مدرسو واړه تابعدار هم او د خپل قاري صاحب او د عالم ډیر قدر کوي. نو په دغه وجه باندې موږ ته په ډیسټریبیوشن کې هم ډیره زیاته اسانی. د دې نه بعد د وړو په مخ باندې چې کومه خوشحالي راله نو هغه تاسو هم په سکرین باندې لیدی شئ. واړه ډیر زیات خوشحاله دي چې په دې اختر کې به دوی نوې چپل پخپو کی او خپل خوشحالي به مناو کی. دا ټول هر سستا سو په وجه باندې وشو. او څوک چې هم ډونیشنس کول غواړي د نور ایونټس لپاره نو هغه زموږ په اکاونټ باندې ډونیشن کولی شي.